السلام علیکم ګروپ ملګرو دا ویډیو را دی او ملګری را سند کړه قدر کې دا سنوري مسجد سره دا خواته یو دکاندار دی مخامخ ور سره کوم ولاړ دی دا غل دی او د دې کارنامه وګورئ نو دا بابا دې قرآن نه وته او دا وګوره دا دی راوخته تمانچې لاس دی بابا سره دلته پرزول شو دا وګوره بابا دا بس الله تعالی ته اوس طاقت ورکړی دی بابا نو اوس ترپل ایک جوړ دی خیل دی تا وراتاوي اوس یې دې کونټر ته راوړي دغه څه او دا وګوره تمانچې دې واخیسته او بیا پې بابا کار یې کړی دی بابا